ډیر تفاوت دی په انسان کې د معنا په لحاظ واړه لګیا دي ځینی ځان ځینی جهان جوړوي. د بحران د حل څرنګوالی او د ملي وفاق د احیا کانفرانس د علامه فیضانی بین المللي بنسټ په لندن کې د افغانانو د اسلامي پیوستون مرکز د رادیو کتاب رسنیز بنسټ او په امریکا، کاناډا او اروپا کې د علامه فیضانی فرهنګي ټولنې ویاړي چې د علامه محمد عطاالله فیضانی او ورسره پاک زړه مبارزو یارانو د اووم ځل مظلومانه زندانی کېدو د 50مې کلیزې په مناسبت د بحران د حل څرنګوالی او د ملي وفاق تر سرلیک لاندې د برټانیې هیواد د لندن په ښار کې یو پرتمین کانفرانس تدویر کړي. دا غوره او غښتلي ویناوالان هر یو استاد متاسم بالله مذهبي فیضانی، ډاکټر صلاح الدین سیدی، استاد سید ظاهر نوید محسنی، ډاکټر فاروق اعظم، انجینر نثار احمد فرمولی، پروفیسور یونس ټمپل، ښوونکی صدیقه فصیحی، انجینر خلیل احمد نادم، انجینر احمد حسین عنایت، استاد شهسوار سنگروال، ډاکټر محمد اشرف مشکور او نور درانه څېړندویان به د علامه فیضانی اندونو نظریو او دکترونو ته په پام سره د افغانستان د بحران حل لارو او زموږ د مظلومو خلکو ترمنځ د ملي وفاق د احیا په موخه خپلې ویناوې واوروي. ټول قدرمن پوهان، د نظر خاوندان او په انګلستان او نورو اروپایي هیوادونو کې میشت هیوادوال چې په دې علمي او فرهنګي کانفرانس کې د ګډون هیله لري د نومونو د ثبتولو لپاره دي له لاندو شمیرو سره په اړیکه کې شي: لندن 00 45 35 45 45 44. اروپا 00 13 45 45 02 49. وخت د 2022 کال د دسمبر د میاشتې 13مه د لندن د ماښام 15 بجې. ځای استرولی بنکویټنګ هال یا د بخارا پخوانی هوټل، 1 گریټ ویسټ روډ، ایزل وارس، لندن. د ګرانو هیوادوالو د حضور په ویاړ او د شهیدانو د پاکو روحونو د خوشحالۍ لپاره د غونډې په پای کې د شپې ډوډۍ په پام کې ده.